به نام حق و به یاد فقرا کمکی که امروز توضیح میکنیم از انگلستان پولی تیم فوتبالی لاله هاست که از طریق امینالله نایب خیل 29300 افغانی ارسال کردن و آجیس نایب از سوئیس است که 18800 افغانی روان کردن. در مجموع می شود 48100 افغانی. دامرست چنان میشود دی فوتبال دی تیم چی لاله ها نومیده دی امینالله نایب خیل لاله 9000 افغانی ریجری دی و همدارنگه دیاجیس نایب سوئیس نه 8800 افغانی ریجری دی. هموطنان عزیز وقتی کمک ها میرسد ما هر چه زودتر کمک ها را میگیریم توزیع میکنیم، اما وقتی منتشر میکنیم یک ماه بعد منتشر میشود به خاطر که در فیسبوک و در یوتیوب من صحبت های من و مصاحبه های من هم منتشر میشود و این توزیع کمک و نشر کمک ها یک ماه 20 روز وقت میگیرد. بعضی ویدیو کمک ها بازی که نام منتشر میشود، مثلا از طرف احمد از آمریکا مبلغ 20000 افغانی، بعضی بدون ذکر نام به خاطر که هموطنان نمیخواید که نامشان در ویدیوی توزیع کمک گرفته شود. کسانی که میخواید که نامشان در توزیع کمک گرفته شود وقتی کمک ارسال میکند با من میگوید فعلا از طریق وسترن یونیون، مانیگرام و حساب بانکی مشکل است. از طریق حواله صرافی اگر روان کنید بهتر و مطمئن‌تر. از طریق هر صرافی که روان کنید برای من مهم نیست. اگر کدام صراف نمیشناسید نامی کشور و شهر را ارسال کنید تا از طریق اتحادیه صرافان شماره تماس یک افغان روان کنیم که این در فرستادن پول شما همکاری کند. بر اساس یک ویدیو قضاوت نکنید. بعضی ویدیو رو میبیند فوراً میگه شما به یک قوم، به یک مذهب، به یک زبان، به یک منطقه کمک میکنید. اگر توزیع ویدیوهای کمک ها را در طی 12 سال در فیسبوک من ببینید متوجه میشوید که هیچ فرقی بین انسان‌ها در قلب من نیست. همه‌شان مخلوق خالق است. اگر ما خالق دوست داریم مخلوقشان باید دوست داشته باشیم. خون تمام انسان‌ها یکسان و یک رنگ است. دلیل اساسی انتشار حسابدهی و شفافیت است. کسایی که پول روان میکنن ببینن که به امانت چون خیانت نشده. دلیل دوم انتشارش است که شما این ویدیو را شیر کنید، لایک کنید، ترغیب کنید مردم را تشویق کنید، انگیزه بدهید، با مسئولین تلویزیون، رادیو، روزنامه صحبت کنید، برنامه بگیرید تا پیسه جمع کنید و ذره مرهم روان کنید که ما روی زخمی ناسوری هموطنان بگذاریم. گرانی وادوالو اقبخش چی مرست ریجی موش دامرست اخلو او پا عاجل توکویشو اما ویدیوی ورسته شل ورز یا میاشت یا خبر کیجی زکه چی د نور فعالیتون هم ده چی ما په فیسبوک خبر کیجی هرو مرو ویدیوگانو اخلو زینو ویدیوگانو دی مرستکون که نوم هم شته زکه چی هغوی غوښتلی دی چې د دوی نوم واخلو. ځینو هیوادوالو نه غواړي چې د دوی نوم په ویدیو کې واخیستل شي. په دغه حال کې موږ وایو چې دا مرسته د یو هیوادوال لخوا لیږل شوی دی. هغه افغانانو چې غواړي چې په ویدیو کې د دوی نوم واخیستل شي هغه وخت چې مرسته لیږي ماته ووایي. مرسته چې لیږي د وسترن، مانیګرام او حسابي بانکي له لارې مه لیږئ ځکه ډېر ستونزه ده. د حوالې صرافي له لارې ولیږئ که تاسې کوم صراف هلته نشئ کولی چې پیدا کړئ د ما سره اړیکې ونیسئ، شهر او د هېواد نوم ورکړئ چې د صرافي د اتحادیې له لارې یو سړی پیدا کړو چې د تاسو سره همکاري وکړي. اساسي دلیل چې خپاره کېږي دا ده چې هېوادوالو ویني چې د دوی پیسې ویشل شوی دی، په امانت کې خیانت شوی نه ده. او بل دا ده چې تاسې کولی شئ چې په دا خیریه کار برخه واخلئ. برخه اخیستل پیسې ورکول دي، برخه اخیستل همدارنګه شیر کول ده، انگیزه ورکول ده، خلکو ته خبرې کول ده، په جومات، په اتحادیه، په شورا، د تلویزیونونو، د رادیوګانو د مسؤلینو سره خبرې وکړئ، برنامه ونیسئ او پیسې ټول کړئ ولیږئ ځکه چې افغانانو په ډېر بد حالت کې ده. دا ځینو خلکو ته چې موږ مرسته کوو دوی ځوان هم ده، دوی 4 میاشتې مخکې هېڅ ستونزه نه درلود، اوس دوی بیکار ده، ځینو معاشونه نه دي اخیستلي. په دا 4 میاشت کې د دوی وضع ډېر خرابه ده. کسایی که ما کمک میکنیم 4 ماه قبل اینا هیچ مشکل نداشت، یک کار داشتن، معاش داشتن. فعلا متاسفانه اینا بعضشان کاملا بیکار شدن، بعضشان کار دارن اما هیچ معاش ندارن. 4 ماه معاش بخور نمیره که داشتن نگرفتن. بیرمانن تشکر. 20000 میاخستری دید دوی استاد گوش میرن 50000 گرفته نمایندهشان حساب کردم 1000 برگردانشان که حداقل همین چای تلخشان به چای شیرین تبدیل کنیم یا مثلا کسایی که در وظیفه میرن معاش نگرفتن 4 ماه کرایه موترشان شود ثواب گذاری. برگسب توفی در برگسب توفی درویش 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 برگسب توفی درویش
برگ سبت توفی درویش، برگ سبت توفی، برگ سبت توفی درویش، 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 یم برگ سبت توفی درویش، سبت توفی درویش، سبت توفی درویش، برگ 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 سبت توفی، برگ سبت توفی، یم 49000 یم 50 برگ سبت توفی درویش.